عزتمند مونږ تاسو چې داسې قسم مجالس تراجم شو چې هغه د تعزیت مقوي جنازي ته مونږ لاړ شو جنازي سره لاړ شو د یو مسلمان نور د قبر کنستلو کې شریک شو نو دا د عبرت مقام دی د داسې ځایونو نه عبرت اخیستل پکار دي او مونږ تاسو نن دا حال دی چې په داسې ځایونو کې چې هغه د عبرت ځایونه دي هغه د موعظت او د نصیحت ځایونه دي نو مونږ تاسو هلته کې د دنیا ګپې شپې او خنداګانې وي حسن بصري رحمه الله متعلق لیکلي چې کله به جنازې سره لاړ نو واپس د میت هغه کټ کې به دی راړو د قبر غاړې ته به د ډېر زیات خوف د وجنه د قبر هغه دهشت د وجنه بهوش شو او پاکټ کې به واپس بیا هغه راړو عبدالرحمن بابا رحمه الله فرمایي هر ژوندی چې د مرده په قبر تیر شي هر ژوندی چې د مرده په قبر تیر شي بس د دومره نصیحت په دا دنیا او مار چې سړی لره ورشي اخیر سم شي او ته د ګور غاړې لراغلی نشوي سم نو عزتمندو دا ورځ نن په دغه مسلمان نور باندې و چې دی دنیا نه هغه لړو نو دا یو حق لار ده یو حقیقت ته په دنیا کې تر اوسه پورې یو صاحب د عقل د مر نه انکار نه دی کړی چې یو سړی معشوم دی پوهېږي نه یا مجنون دی عقل کار نه کوي په عقل باندې پرده د نابو چې زه به نه مړېږم د مر نه به انکار وکړي لیکن مسلم او غیر مسلم چې د چا دماغ هم کار کوي هر مذهب او هر عقیدي والا مرګ مني او زمونږ د مسلمانانو دا عقیده درونو چې انسان د مرګ نه بعد خبره ختمه نه ده ځکه که سړی په مرګ سره تکلیفونو نه خلاصېدی نو هر چا بیا د مرګ سوال کوړي په سورت مومنون کې الله تعالی د انسان د عجیب او غریب د تخلیق د بیان نه بعد وایي ثم انکم بعد ذلك لمیتون ثم انکم یوم القیامة تبعثون چې د دې دنیا د ژوند نه بعد چې دا ژوند ستاسو تیریږي دی نه بعد تاسو باندې مرګ را روان دی د دې دنیا نه بځئ نو یا الله خبره ختمه الله وی نه ثم انکم یوم القیامة تبعثون په ورځ د قیامت به دوباره تاسو را پاسولی شئ ځکه خو د عربي شاعر فرمایي و اذا حملت الى القبور جنازه فاعلم بانك بعدها محمول چې کله ته په دې خپل اوږو باندې د یو ورور جنازه اوچته کړي چې ته کله یو کټ سره روانې او جنازه په خپل اوږو باندې کېدي نو په دې خبره باندې پوه شه چې ستا کټ پم سباله اوچتولی شي نن تا بل په خپل اوږو باندې روان کړی سباله به ترې چا په اوږو باندې روانې ابو دردار رحمه الله یو جنازې سره رضی الله عنه یو جنازې سره روانو چا تاسو کو شاته نوې د چا جنازه دا هغه ته وی که خپکیږي نه نو ستا ده او که خپکیږي نو بیا زما ده یعنی تاسو پوښتنه مګو دا وخت په موت باندې مر روان دي حسن بصری رحمت الله علیه یو روایت را نقل کوي فرمایي وی کله چې ملک الموت اسرائیل علیه السلام د یو کس روح قبض کی په یو کور کې او خلق په راجم شو په جړه باندې شي په دغه مړي باندې جړه کوي ان وې دغه دروازې دغه کور په دروازه کې ودرېږي او دا خبره کوي خو دا خلک ناوري وی که چرې د دغه خبره دی خلکو واورېدل نو په مړي باندې بجړه پرې دی په خپل ځان باندې بجړه شروع کی وی اسرائیل علیه السلام وی چې ما د رزق نه د کم کړي ما د عمر نه د کم کړي د دنیا کې خپل رزق پورا کو د دنیا کې خپل عمر پورا کو او دا ما ته د رب د طرف نه حکم دی او زه یو ځل بیا برازم د سو پورې چې دا ټول ختم کړي نه دي حسن بصری رحمه الله فرمایي چې چری خلق د ملک الموت دغه आवाज او ندا واوریدله نو په خپل ځان باندې بجړه شروع کی په دې مړي باندې بجړه پریږدي ځکه چې هغه سکرات او غمرات د مرګ هغه سختۍ تیرې کړي لړ د ځان کده نه وته اوس تر ځان غم کوا چې ستا به خاتمه څنګه کیږي نو یې سړی په خپل ځان باندې جړه شروع کی او د الله حبیب فرمایلی دي اکثروا ذکر هادم اللذات ای امتیانو هغه سیس په کثرت سره یادوي چې هغه د انسان د ژوند ټول مزول را خوندونو لرا
خوشالو لرا ختمون کې دی. تپوس شو د الله رسول دا کم چیز دی؟ قال الموت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هغه مرګ دی. مرګ انسان د بیبی نه جدا کی، د مور پلار نه جدا کی، د اولاد نه جدا کی، د دنیا د یارانو دوستانو نه جدا کی، د دنیا د مال او دولت او د خزانو نه انسان جدا کی، د دنیا د سلطنت نه، د عزت نه، د شهرت نه د مرګ دا انسان جدا کی. ورچا وګوره مقبرې ډکې دي، د زمانی بادشاہان نن زیر خاک پراتے دي. خواجہ مجذوب رحمہ اللہ فرمائی کہ نہ اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر سفاتح بہارا. بچپن نے پہلے تجھ کو برسوں کھلایا، جوانی نے پھر آ کے تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. رونو د دنیا ژوند دا ہمیشہ د پاره نه دی. قرآن کې الله وی هر زی روح چیز، هر سا والا چیز دا سکون کې د ذایقې د مرګ لره. کل نفس ذائقة الموت ثم الینا ترجعون. بیا بخپل رب طرف ته تاسو واپس کولې شي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. پکائنات کی چیز دی دی ټول لره پناه ده، بقا یو ذات د الله تعالی د فار. كل شيء هالك الا وجهه. هر یو چیز به هلاکیږي، یو استاد رب ذات په پاتې کیږي. انسانان به ټول ختميږي، پیریان دا بم ټول ختميږي، ملائکی بم ټول ختميږي. څومره زیرو سیزونه چې دي، حیوانات دي، چرند پرندي، وحوش او طیور دي، دا ټول لره پناه ده، د دنیا نه بځي او ختميږي به. نو انسان باندې او داسې وخت راشي. قرآن کی دی وجاءت سکرۃ الموت بالحق ذالک ما كنت منه تحید. الله وی پتا باندې به د مرګ هغه سختي راشي، د مرګ هغه بهوشي، د ځن کدن هغه سختی و پتا باندې راشي. دا هغه ورځ ده او دا هغه حالات دي چې ته د دینه په منډه او په تیښته باندې وي. او د مرګ نه خلاصېدل نشته دی، په مال او دولت نه خلاصېدل نشته دی، په سلطنت او په عزت او په شهرت نه خلاصېدل نشته دی. نبی په نبوت پرې نه خود، رسولی وی په رسالت پرې نه خود، حافظ په حفظ باندې نه بریدي، قاری په قرات باندې نه بریدي، عالم په علم باندې نه بریدي، فقيه د فقاهت د وجنه نه بریدي، بادشاہ د بادشاہت د وجنه، سلطان د سلطنت د وجنه نه بریدي، عزتمن سړی عزت د وجنه نه بریدي، مور پلار دی وجنه نه بریدي چې د معشوم اولاد د فار برزق غټي او پلار غریب. لیکن نه چې کله وخت پوره شو، نیټه پوره شو، نو فاذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. نیو ساعت مخکې نیو ساعت رستو چې وخت کله پوره شو او خپل رزق ته په دنیا کې پوره کو. کم چې تلا د مور په ګیډه کې وي تا د پاره لیکل شوی او فرشتي لیکل دي لوح محفوظ کې ستا څومره روزي ده هغه دی پوره کړه، نو باز دنیا نه بځي. الله فرمای کلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق. انسان نظر کار پریدي په خله کې جبوي د ځن کدن وخت کې بیا خبرې نشي کولی. الله وی چې کله د انسان دا روح دی مری ته راورسي، دا خپل خپلوان چار چاپیر ناس خلق وی، څوک طبيب او ډاکټر ولا راولا، څوک دمګر ولا راولا چې د خشي او د دې بیماری نه افاقه عمومي. الله وی دغه ټیم کې دا خیال کړی دی او د هر سوینه په دمانه د عالم غیب انکشاف وشو. د تاسو پته ده چې زه د دې دنیا نه د دې خلکو نه جدا کیدونکې يم. الله وی والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق. پندای د پندای سره یو ځای شي، خلک ول زنه هم وتړي. دا ولی زکه جنن د سوق او ورتګ د سفر خپل رب سکه دی، د رب سره ملاقات کیږي، د رب سره ملاویږي. نن نورونو دغه وخت په مونږ باندې روان دي.
او دغه همیشه ژوند لپاره چې د آخرت ژوند دی چې هغه ابدي دایمي او سرمدي ژوند دی د هغه ځای نعمتونه همیشه د لپاره نعمتونه دي د هغه ځای خوشحالي حقیقت کې خوشحالي ده د هغه ځای ژوند حقیقت کې ژوند دی د هغه ځای دولت حقیقت کې دولت دی د هغه ځای ځواني په حقیقت کې ځواني ده د هغه ځای هر یو نعمت ابدي دایمي او سرمدي ده غیر پارونو تیارې پکار دی د دغه ځان کدن نه بعد انسان ته مرحله د قبر ده الله خبر چې انسان څومره وخت د خاور لاندې پروتي او کله به قیامت راځي او رب مخ ته بیا حاضر وي فرمایي رابعه بصری رحمه الله غ شعر یو شاعر په اردو کې را نقل کړی دی چې کله بشپشونه غي به دغه وې داسې داغي غ ندا او आवाज دغه الفاظ حاصل داو فرمایل به جاگنا ہے تو جاگ لو افلاک کے سائے تلے جاگنا ہے تو جاگ لو افلاک کے سائے تلے پھر حشر تک سوتا رہے گا خاک کے سائے تلے اے بندہ پاسا کا پاسے نن د اسمان د سوری لاندې نن په دارالعمل کې په دنیا کې دا د عمل زائد نه عملو کا سباله بد ازمکه لاندې پروتي د خاور د ډيري لاندې به پروتي نو که عمل کې نو که په دنیا کې الله وخت در کړی دی عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمایل اذا امسيت فلا تنتظر الصباح واذا اصبحت فلا تنتظر المساء چې کله ماخام کې نو د سحر انتظار مکوا چې کله سحر کې بیا د ماخام انتظار مکوا ځکه تا ته څه پته ده چې زما ژوند څومره دی